ملګری السلام علیکم چره وای واخ سات مریمی همسر دل تنن یو د پشاور افطار مستای نشته بعد کی دومی ارباب قندای دوسې په دغه مزاخی او کی ما تقریر چې دوه هغه په خپل لا بندوی نه ارباب صاحب په خیره خیر دې نصیب شه سره انګریزی طبیعت تر دای بالکل ستاسو لري نه باور دی چره وای مدا امید وای چې د امیر لدین کې قسیم کې تاسو ته سید اسماعیل شاهد بابو صاحب یو اکټینګ وکړي چې د ملګری وای نه چې په تو دومره یو اکټینګ ډاکټر د پاره خو د بل ډاکټر اکټینګ خو څه خبره نامناسبه نه ده خو لیکن دا چې مونږ لکه ستا خو اسماعیل میل په څه تامه ته وویل نو دا بیا خامخا ووایم بل زمونږ دغه چې کوم دی نو اسماعیل شاهد صاحب چې کوم دی نو هغه به کله ناکله دا چې ډیلاټ پهې نشته که نه څه بیا ویلي یوه ډرامه میر زمین درمان ډرامه په هغې کښې ویلي دي واله که نیکبخته نو چې سکوله کایته دې راوختم وایي هله هله حاجي صاحب راوخئ خو چې اوس کوزېږم وایي بوډا کوچه راکه زما هغه پنځه روپۍ زه تا سره نه ځم نیکبخته ډېره مهرباني ډېره مهرباني داسې یو بل ښایسته ډایلا غوندې چې وي چې ته هغه بیا ورته ووایې Когда я сказал мне дать, когда я дочь обеих тани, мы как будто держим, мы дим, да пудры, ты там, там, у нас твой мэк, ты... What is this you got? Who you got? И ты вы, я сама, мы зуи, и вы не, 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 ملګری دا د اسماعیل شاهد والا شوټینګ وکړه ته دی که داسې د بدر منیر والا یو ډایلاګ وکړې بدر منیر خو ډېر خوږه ډایلاګ نه کاوم تاسو احساس تېر شوی دی بدر منیر صاحب دې خدای وبخښي ډېر ښایسته او ښکلی اکټر و دغه تا موږ د ډېر سره یاد کړ بدر منیر صاحب چې په جذباتو کښې راغو او کله به جذباتي ډایلاګ ویلو په فلم کښې نو د ده ښځه چې دی ظالمان لکه ویلنان شمسار دې به اکدم راپروځي او څه کښېنې د لارې او څه دي یوازې پرېښودمه خو ته فکر مه کوه او که څه هم په خدای زه به ستا دښمنان د ځمکې تل نه راوباسم او ستا په خپو کښې به یې راغورځوم ستا په خپو کښې ماما چلتا پڑا ماما ماما فوکس رہا ماما فوکس رہا